دا خبر منگو اکثر اورو چی دا بیپسی چی دی او دا کوکا کولا او دا حرام دی او دی کی دا دی او دی کی دا دی او دا بدن له نقصان ورکی نو د دې د اسکه به څنګه ګوره دا خبره یاده که ما مخکې دا خبره ویلو علماو له دا په کار ده علماو له د افسوس سره دا خبره کوم چې زمونږ چې کوم علما دي د بر صغیر هغوی کې ډېر په دې سباب کې بې تحقیقه فتوی ورکوي یعنی عالم له دا په کار ده چې ته یو شي حلال ته حرام وې یو خو به د دې خبرې اول تحقیق وکړي چې ته په څه حرام یې بدلیل به بیا موږ ته ښیې ځکه چې ګوره دا ډېر غټ جرأت دی چې ته یو شی حرام یې ځکه چې اصل دا دی چې د خوراک څښاک چې څه دي دا ټول څه دي حلال دي دا اصل دی اوس که موږ یو شی د دې اصل نه وباسو او حرمت ته یې اړو د هغې دپاره مضبوط دلیل پکار دی او قیامت پورځ به الله زما نه تپوس کوي څه وړه خبره خو نه ده اوس که زه دا ووایم چې یاره دا پلانی شی حرام دی څه وړه خبره خو نه ده ځکه چې خلک به د دې نه ځان منع کوي او الله دې خلکو له حلال کړی دی ما معمولي جرم وکړو لوی جرم مې وکړو چې الله یو شی خلکو له پیدا کړی دی او حلال کړی دی او ما حرام کو بې دلیله دا خبرې چې په دې کې د خنزیر چربي ویلې کړې ده او په دې کې پلانې شی ور اچولی په دې کې پلانې دا اکثر بې تحقیقه دعوې دي اول تحقیق د هغې پکار دی تحقیق چې کله وشو او دې سبب کې یقیني ثابت شو د هغې نه بعد به د حرمت فتوا راشي خو را اوسه پورې ما ته یعنی دې کې داسې بحث نه دی راغلی چې هغې کې یقیني دا ثابته شي چې او دې کې حرام څه دي اهمه نقطه هغې ته راځو هغه دا چې بدن له نقصان ورکوي او که نه بدن له نقصان ورکوي په بعضو حالاتو کې یعنی مطلق هم داسې نشو چې بس همیشه بدن له نقصان ورکوي او حرام دي ځکه په فتوا کې ډېر احتیاط پکار دی دومره حرام دی څومره چې تا له نقصان درکوي ځکه چې حدیث کې لا ضرر ولا ضرار نقصان به نه ورکوي چاله نه به ځان له ورکوي ولا تقتلوا انفسکم الا وزانون مه وجنئ یعنی ځان له نقصان مه ورکوي اوس کې یو سړی ته وایي چې زه ډېر زیات بیپسي څکم او په مخ یې څکم دا بدن له نقصان ورکوي ډاکټري اصولو مطابق څنګه چې ډاکترانو موږ اورېدلي اوس یو سړی چې د کله ناکله څکي دا بدن له نقصان څه ووایم چې دا بدن له نقصان ورکوي کیدی چې څه نه څه خو د حرمت فتوا دي چې موږ نشو ورکوو جواب پټکه حرام دي د الف نه دی یا پورې ځکه دا ډېر غټ کار دی په سړي خوله راولي په یخ ژمي کې چې واورې ورېږي نه داسې فتوا چې دلیل پرې سره نه وي دا په سړي باندې خوله راولي ځکه چې الله به تپوس کوي دې په باره کې نو دومره حده پورې موږ ویلی شو چې دا څومره چې دا مشروبات دی او د سکو دا شیزونه دي دا کول ډرنکس چې ورته ویلی کېږي او په دې کې اکثر چې کومو کې ګیسي نو دا بدن له ښه نه دي ښه داسې نه دي چې دې کې ګیس دی او میدې ګیس جوړېږي او کېدي چې خواږه په کې دی داسې شوګر های کېږي چې بچا شوګر وي یعنی سهاده پورې موږ داسې ویلی شو خو مطلق د حرمت فتوا به نشو ورکولی مطلق د حرمت فتوا دا په دې باندې نشو ورکولی او الحمد لله د تقوا موږ سره نور ډېرې لارې دي یوازې له تقوا په دې ځای کې نه معلومېږي لکه بعض زمونږ چې کوم کورني مولیان دي کورني مولیان زه هغه چاته وایم چې علم ورسره نه وي چې د کتاب دوی د اردو ویلی او یا د یو مولي صاحب بیان یې اورېدلی به د ځان له مولی یا تبلیغ کې دیسي ګرځېدلی دا ګرځېدلی د لیس چیپس چې دي دا حرام دي دا چاکلیټونه چې څومره دي دا ټول حرام دې چنګمانو کې چربي او دې پلاني شي عوام زمونږ څه وایي وایي سبحان الله څومره تقوا دار دي یعنې معیار د تقوا غدا ده دا موږ سره الحمدلله تقوا نور ډېرې لارې شتې دې ته هېڅ ضرورت نشتې چې موږ حلال شي و حرام ها یقیني که پته ولګېده چې په یو شي کې حرام شي ګډ کړی شوی دی او هغه اثر کوي او دا یقیني ثابت شي بیا د هغې نه بعد به د حرمت فتوا راشي نو که چا سره په دې کې یقیني څه دلایل وي نو موږ دې پرې پوه کړي چې او دې کې دا د حرام شیزونه اچولي دي ما ته اوس قیصه کلې یو مولوي صاحب زما خوا ته راغلی نو هغه
ما سره دا با شروع کوي دا دا چاکلیټونه چې ملاویږي دا سنیکر او دا مشهور مشهور چې کوم دي وي دا حرام دي. نو ما ته وي ته دې باره کې څه یاره ما د حرمت فتوه پې ته څنګه لګې په دې څه دلیل دی دا حرام دي. بیا ما یو راوغوښتو دوکان ومې خوړو چې هغې ته مې په دې کښې د حرمت څه دي هغې دې سره واړو په هغې باندې شاته کوډ غونته کې یا نمبرې وي دې نمبرو ته وګوره دې هر نمبر خپل مطلب دی او په دې کښې دا دي دې کښې دغه ما ته څه خبرې کړې په دې کښې دی دا خو کوډ دی دا خو دې سامان کوډ دی په دې کښې دې کوم ځای کښې راغلي چې دې کښې دا دې باندې له پاسه لیکلي چې دې کښې څه دي. بل الحمدلله سعودي عرب داسې اسلامي ملک دی د دوی خپله یو اداره ده هغه دا هر څه چې کوي د هغوی نه دا پاشي چې او دا حلال دي زموږ په هغوی اعتماد دی هغه اداره جوړه دې دپاره ده. بیا خوا کښې ور سره یو کس ناست و ما ته وی وی الله دې تاله اجر در کړي او سخت خوشحاله ما ته وی موږ په سفر مې د ابولی صاحب راوستو او په لاره کښې وږی شی وم وی دوکان ته ودرېدم پټرول پمپ کښې او ورلم ځان له مې هغه پوس کیک نه هغه دوه کپونه غونته کښې چې وی هغه مې ځان له راغستو نو ده خو را ته دې نمبرو قیصه کړې وه وی هغه کیکونه چې ما راوستو په هغې هم شاته نمبرې وی ما چې دې کښې به م څخه باسر دي وی هغه لوږه مې په ځان تېره کړې نو ما اوبه دې اوس کښې وی او نو ما په هغه اوبه هم شاته نمبرې دا اوس څه خبره ده په دې کښې نمبرې دي او د دې خپل کوډونه دي هسې عوام په شکوک او شبهاتو کښې اچول نه دي په کار والله اعلم. دا یو روز سوال کړی دی وایي زه د بینک ای ټی ایم له لاړم او په هغې کښې څه پیسې چا نه پاتې شوې دې سره به څه کړي. جواب د دې مسئلې دا دی چې د دې یعنې ورک شوی شیز په ټولو کښې آسان چې د هغې واپس کول دي هغه د دې دي او هغه دې سي چې دا پیسې ته روالي او دقه بینک والله واپس ویسي کوم چې ای ټی ایم دی هغوی ته دا کس هم معلومیږي چې د آخره کښې څوک ځکه چې دا واضح دی چې دا د آخري کس نه پاتې شوي دي ټایم ورته ته وښی هغوی دا کس هم معلوموي دا پیسې څومره راویستې دي څومره نه دي ټول ریکارډ هغوی ته معلومیږي ته دا پیسې راواله هغوی له ورکه او خپله غاړه څه کړه خپله غاړه ازادي کړه.